بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه کې لاله مې دم ټول ورغه جوړ وسیګه. نن 15 لیسن وایو او ریویو ټاب شروع کوو. په دې کې پروفینګ ګروپ او همدارنګه لانګویج ګروپ وایي چې په دې کوم موضوعات دي. کنټرول W کنټرول N. راځو ریویو ټاب ته. لومړی ګروپ چې دلته دی د پروفینګ ګروپ دی. په دې کې لومړی کمانډ چې دی هغه د سپیلینګ ګرامر بخش دی. یعنې موږ چې دلته یو ټکسټ ولرو مثلا equal rng دا چې دی اوس کوم سپیلینګ ګرامري او کانټیکسچوال کوم مشکل نه لري. که چیرې دا مشکل ولري یا ګرامري مشکل ولري یا د سپیلینګ یا کانټیکسچوال مشکل ولري موږ کولی شو هغه اصلاح کړو یا یې موږ ته ایرور راکړ. په دې شکل مثلا زه اوس ته چې موږ چک ووینو دلته موږ سپیلینګ and grammar check is completed یعنې هیڅ کوم مشکل نه لري. مثلا اوس یو ایرور موږ ته راکړ په دې شکل مثلا زه لیکم booked په دې شکل لاندې موږ ته په سره انډرلاین کې یو ایرور راکړ چې دا څه دی سپیل کې مشکل دی. یا هم مثلا زه لیکم he is احمد یا هم دلته لیکم دلته هم د نامه شی کوم موږ ته مشکل راکړ چې نوم څه دی د موږ سره د په ډکشنري کې نشته دی. یا هم زه نشته کوم کمپیوټر هاردویر په دې شکل. اوس دلته زه غواړم یو دوه سپیسینګونه یو بل سپیسینګ هم ورته ایجاد کړم په دې شکل. او دلته هم غواړم چې په اچ کوچني اچ بدل کړم مثلا حماد بکن دا هم چې جوړ شي. اوس راځو دو سپیلینګ چک کوو چې کوم مشکلات شته کې. لومړی چې په سپیلینګ کې زموږ مشکل دی ایرور یې راکړ د بوکډ دی. دلته موږ ته هغه دغو په شکل نور ورډ راکوي چې که چیرې غواړئ دا انتخاب کړئ هم دغه د موږ سره په ډکشنري کې شته دا ورته انتخاب کړئ. مثلا بوک ورته انتخابم یا بوکډ ورته انتخابم هم کولی شو. او که چیرې وغواړئ چې اګنور شو یعنې صرف نظر د ده نه وکړه چې یعنې دا هم صحیح دی هم کولی شو. په دې شکل هغه شی کو صرف نظر هغه انډرلاین چې کوم هغه بند شو. بل چې د ګرامري مشکل دی مثلا دلته هی دی هی بخش ګرامري مشکل دی. دلته که موږ غواړو اګنور یې کړو صرف نظر ته وکړو هم کولی شو. یا دلته که چیرې موږ غواړو دوکې دغه کانټیکسچوال غلطي ده یا ایرور ده چې موږ ته یې راکړو. که چیرې دونه څه وکړو اګنور وکړو هم دلته موږ ته بیرته ویني سپیلینګ and grammar is completed. اما که چیرې اګنور ته ونه کړو دې شکل دا هم بیرته کنټرول وای اوس په دې کې هم مشکلات شته. اوس که چیرې وغواړو چینج یې کړو ورسره مثلا د بوکس زه دا چینج کړم یا د بوکس زه چینج کړم یا د بوکس زه چینج کړم هم چینج کولی شم. او دلته موږ ته هغه پرونانسیشن هم وایي بوکس په دې شکل یا هم په دې شکل او که چیرې موږ اګنور ټول اګنور کړو هم یې دوه کولی شو اګنور کړو. او یا بل ورته اډ کوو یعنې دا اډ که بل کوم مشکل ولري په دې شکل هم هغه کولی شو. او دلته چینج کولی هم شو مثلا دا په دو نامه سره چینج کېږي او هی هم چینج شي یعنې په موږ هغه اصلاحات څه شي جوړ شي. دلته ګرامر جوړ شو دلته سپیلینګ جوړ شو او دلته هم ګرامري بخش څه شو جوړ کړو شو خپله یې موږ ته څه کوي جوړوي. بس هېڅ کوم مشکل نشته دی. دا هم د سپیلینګ بخش شو مثلا بیا ځم کوم مشکل ولري انشاءالله. او دلته هم ژبه ورته انتخابولی شو چې کومه لانګویج سره موږ غواړو
د موږ په اساس شي جوړ کړل شي. بل چې دی د دو بخش دی، موږ دلته ټریجر کولی شو مثلا د ښه هغه دپاره دلته د ښه پوهېدلو دپاره دلته زه دا انتخابوم ایدو سینونیم غواړم. سینونیم په انګلیسي کې ورته وایي، پښتو کې موږ مترادف ورته ویلي. مترادف کلمې چې د دو کومې دي هغه موږ ته څه کړه ټریجر کړه. په دې شکل ایدو مترادف کلمې دلته موږ ته څه کوي ښایي د پروډکټ کلمه د کې په دې شکل که چیرې ورد وي د کې پروډکټ په معنا د که چیرې سټاپ وي او کیپ یعنې د ورد په شکل دلته ټول هغه سینونیم موږ ته څه کوي مترادف وردونه یعنې لغات چې دي هغه موږ ته دلته ښایي چې د دو یعنې په دو لغات زه نه پوهېږم بل مترادف ورد یې غواړم دلته څه کړم سلیکټ کړم مثلا دا زه غواړم یا دا زه غواړم دلته کولی شو هغه ورته څه کړو اډ کړو. یا هم بل مثلا بوکس ورته نوشته کړم ایدو سینونیم کوم دي ناون په شکل ټون پیپر بیک او د ورد په شکل ریورس آرډر. په دې سره موږ هغه سینونیم ایدو ځای څه کولی شو معلومولی شو. او همدارنګه بل د ورد کاونټ دی مثلا زه اوس دا انتخابوم چې په دې کې څو لغات دي په کومه صفحه کې ده دلته موږ ته هغه سټاټیک معلوموي. پیج یې لومړی پیج دی څومره ورد لري یو وردز دی او بدون د سپیس نه څو دانې حرفونه لري او د سپیس سره څو دانې لري یعنې موږ سپیس نه لرو په دې خاطر دواړه یو شی دي. څو پروګراف د یو پروګراف څو لاین دی په یوه لاین کې دی. اما که چیرې موږ وغواړو دلته یعنې زه دلته ودرېږم دلته اوس راشي اوس د ټولې پیج ماته یو پیج دی دومره لغات دي د نو سپیسینګ سره دومره یعنې هغه حرفونه دي او د سپیس سره یو ځای د فاصلو سره یو ځای دومره دي د پروګراف 8 پروګرافه دي 18 لاینه دي. موږ ته دا څه ټول معلومات راکوي او دلته ټکسټ باکس ورسره انکلود شي یعنې ورته شامل شي فوټ نوټ او انډ نوټ شامل شي شامل نه شي هغه یې دوه ورته انتخابولی شو چې هغه ورته شامل شي که نه که هغه موږ ولرو هم هغه هم موږ ته دلته معلومات د هغو د که چیرې ټکسټ باکس ولرو یا فوټ نوټ او انډ نوټ ولرو د هغه معلومات هم موږ ته څه کوي دلته اډ کوي. دا هم د پروپینګ ګروپ بل چې دی انسایډ دی یا سمارټ لوک اپ دی یعنې ځیرک لیدل موږ ورته په معنا کولی شو. دا انټرنټ ته ضرورت لري که چیرې یعنې داسې کومه نور اصطلاحات یا د انګلیسي ګرامر کې نور شامل کړي کوم مشکل وي سمارټ لوک اپ سره موږ دلته که انټرنټ ولرو د هغو څخه موږ هغه څه کړو جوړولی شو یعنې اصلاح کولی شو. بل چې دی د لنګویج ګروپ دی په دې سره موږ ټرانسلیټ ترجمه کولی شو د یوه ډاکومنټ ترجمه هم کولی شو او سلیکټډ ټکسټ که چیرې موږ یو ټکسټ سلیکټ کړو هم کولی شو او مینی ټرانسلیټر د یوه لغت هغه هم کولی شو ټرانسلیټر. مثلا د ډاکومنټ زه دلته ډاکومنټ ورته انتخابوم مثلا د دو ډاکومنټ ټرانسلیټ ماته وکړو. دا چې غواړي اول خو انټرنټ غواړي چې هغه کوم هغه د موږ سره نشته دی د کومې ژبې نه یو غواړي چې څه کې ټرانسلیټ کې کومې ژبې ته غواړي چې ټرانسلیټ وکړي او دلته هم هغه د هغو کرکټر چې په کومې ژبې نه غواړي چوز مینی ټرانسلیټر لنګویج هغه ورد یې کوم لغت ته څه شي چې زه دا وښیم زه څه نه لرم انټرنټ نه لرم هغه سروایس نه لرم نو په دا خاطر زه یې دونه استفاده نشم کولی. او همدارنګه که چیرې زه دا سلیکټ کړم مثلا دا زه سلیکټ کړم دلته یې څه کولی شم چینجولی شم دا خو یو څه زیات دي
مثلا په کومه ژبه غواړم په دې ژبه د فرانچ ژبه غواړم ترجمه کړم، په سپینش غواړم، په انګلیش غواړم ترجمه کړم، دلته کولی شو هغه همغه شکل چې کوم ترجمه یا هم په آل بوکس په دې شکل عربیک شکل وي، په نورو شکلونو وي هم کولی شو. دلته هم د ترانسلیټ مربوطه آپشن دی چې وایي د انګلیش نه فرانچ ته شي یا د انګلیش نه سپینش ته شي یا د فرانچ نه یونایټډ سټیټس ژبه دلته چینج کو که چینج نه کو دلته ورته سلیکټ کولی شو. دا آنلاین ډکشنري مو کولی شو دلته د دوه څخه په استفاده سره د چې کو دلته هم نور ژبې ورته ترانسلیټ دلته اضافه کولی شو د ترانسلیټ عربي بلغاري ته یا نور ژبه ته چینایي ته عربي چینایي ته ترانسلیټ شي او نه شي دا ورته شي کولی شي انتخابولی شو. دلته او که چیرې وغواړو مثلا یو هغه انتخاب کړو یو مینی ترانسلیټ ورکړو دلته هم هغه هم کولی شو. دا هم هغه پروسر ته اړتیا لري د هغو په شکل په دې شکل ډون شو موږ ته هغه څه کوي معلومات راکوي. بل چې دی دا هم د دوه برخو شو او که چیرې ترانسلیټ لنګویج هماغه موضوع بیرته موږ ته راوړي لکه دلته شو چې په کومه ژبه غواړو موږ دا ترانسلیټ کړو. امکان لري اما د بعضې کانډیشن سره بعضې شرایطو سره امکان لري. بل چې دی لنګویج ته موږ کولی شو دلته د پروپینګ لنګویج یعنې دغو سپیلینګ د جوړولو دلته پروپینګ لنګویج ورته چې کو تعین کړو چې په کومه ژبه موږ ته هغه ګرامري اصطلاحاتو جوړ کړو. موږ دلته انګلیسي ورته انتخاب کړی، که چیرې دري ورته انتخاب کړو بیا په دري ژبه کومه اشتباه شي موږ ته ایرور راکړه هغه موږ ته څه کوي جوړوي ګرامري سپیلینګ او کانټکچوال غلطۍ چې کومې وي یا هم په پشتو ژبه موږ یا نورې ژبې دلته لاندې ورته انتخابولی شو چې په هره ژبه موږ وغواړو هغه ورته دلته اډ کولی شو. دلته که چیرې زه دا انتخاب کړم سپیلینګ او ډو ناټ چیک سپیلینګ او ګرامر وي د ګرامر او سپیلینګ نه غواړم چې چک کړم دلته که چیرې موږ دا سلیکټ کړو ورته او سیټ از ډیفالټ ووایو که چیرې دلته بیا هر اشتباه وکړو موږ ته هغه ایرور نه راکوي او ډیټیکټ اتوماتیکلی موږ ته دغه ایرور راکړو خرابي نه کړو دلته موږ هغه ورته څه کولی شو تعینولی شو کوم ژبه وي مثلا د انګلیسي ځای ده همدې شکل موږ ورته انتخابوو. بل لنګویج پریفرنس دلته په آپشن بخش کې دلته مو فایل چې آپشن بخش په هغو کې ما هم د لنګویج مربوطه هغه ویلي وو چې آیا انګلیسي چې ده کیبورډ انیبل دی او انسټال ده د پروپینګ بخش سپیلینګ ګرامر او دی کولی شي اما د دري نه دی انسټال شوی او د پشتو هم نه دی انسټال شوی او که چیرې ریموو کړو یو ځای کولی شو سیټ از ډیفالټ د دایم دپاره د همیشه دپاره که چیرې موږ غواړو استفاده کړو کولی شو. دلته هم نورې ژبې ورته تعینولی شو یوه نه بل ته واوړي د بل نه بل ته واوړي هم کولی شو. دا د ډسپلی لنګویج دی همدا هیلپ لنګویج دی د کمک او دا هم چې موږ ته هغه څه کوي د هغو څخه موږ غواړو استفاده وکړو د همیشه دپاره ډیفالټ په شکل. دا هم د لنګویج او ګروپ مربوطه موضوعات